د بر سواد د خلکو د پاره د خوشالۍ زیره اوس د گاڑی د پټه دو یا ورکه دو یرا ختم شوا په خوازه خیل کې په حسان پېټرول پمپ کې د پی ټی ان ريجستر د آی هاک ټریکر پنځم برانچ افتتاح د اورنګزیب سپیندا پلاس وشوا تاسو په گاڑی کې لګیدلې دا ټریکر با تاسو ته وخت په وخت تاسو د گاڑی لوکیشن او داسې نور ډېری خبرې تاسو په موبایل کې خایي په افتتاحي غونډه کې د سیمې د بارګینګ مالکانانو او عام اولس په ګڼه شمېره ګډون وکړو په دې موقع د آی هاک ټریکر منګورې قمبر برانچ کارپوریټ منیجر مشتاق او د خوازه خیل سینټر منیجر کشوراری خان صدارنګ خبرې کړي دي بس زموږ کمپنی نیم د آی هاک ټریکر کمپنی زه یم کارپوریټ منیجر د منګورې سوات بای پاس د آفیس زموږ د کمپنی چې کوم ده د پی ټی این ریجستر ده زموږ ایډ آفیس چې کوم ده په اسلام آباد کې دی ملتان کې دی کراچۍ کې دی او منګوره کې د الله پاک کرم دی چې کولاو شو وس خوازه خیل کې موږ یو برانچ کولاو کو زموږ ټریکر مقصد دی سیفټي پروټیکشن ستاسو د گاډو گاډی نن سبا تاسو په دې چې زیات تر چې کوم دی د اغلاګانې شروع شوې دي نو د دې لپاره دارالو چې ستاسو د گاډی پروټیکټ شي وس زموږ سره چې کوم دی کې یو سلور پیکیج دی یو ګولډ پیکیج دی یو پلاټینیم پیکیج دی سلور پیکیج کم کاسټ چې کوم دی 22500 دی او ایم سی انول مانیټرنګ چارجز چې کوم دي هغه 6500 دي په دې کې مونږ کم فیسیلیټي ورکو موبایل اپلیکیشن په ذریعہ تاسو خپل گاڑی لوکیشن روډ میپ سپیډ چیک کولای شي او لاسټ 6 منت هیستری چیک کولای شي جیو فینس مطلب دا د کړه د ایریا نه گاڑی بهر موو شو تاسو ته باقاعده د هیلپ لاین د طرفه کال لازی تاسو ته ویلی شي چې تاسو گاڑی جیو فینس کراس کو تاسو خپل وای ایٹ ا ټایم اپ ټریک ان انسټالیشن تاسو ته مونږ پاسورډ درکو چې تاسو ته کله پاسورډ وي نو تاسو ځای خپل ټریننګ انجوای کوی کتا سنو ایت تاسو پته بل څو کی چاغلا کړي نو تاسو ته زم گاډه بند کړي گاډه به بند شي بیا به اګنیشن نه کی چا به نه من سٹارټ کی بل په ګرازی اون اف کمانډ یو بهترین کم آپشن چې دی دا یو دی پکې لګو سیو سړی بازار ته لړ شي هغه خپل کار کوي دا سره غمی زم ما گاډه سو پټ نه کی کار چې کم دی په نیمګړی زړه وکی کار په نیمځړی رکای نو د دینه خدای چې یو سړی ټریکر ولا کی کب نه ته هیلپ لاین ته کال وکي زم ما گاډه بند کړي گاډه چې بند شي په چا به نه سٹارټيږي نو دین تاسو لاړ شي خپل کار وکړئ 5 منټ بعد فری شوئ 10 منټ بعد فری شوئ اینی ټایم چې تاسو کله فری شوئ واپس کب نه ته کال وکړئ هیلپ لاین ته نو تاسو ته به ستاسو گاډه ځا چې تاسو تلی شئ نو دې سلور قیمت چې کوم دی 22500 دی او ایم سی انول مانیټرنګ چارج چې کوم دی 6500 دی وس راځي ګولډ په ګولډ کې هم ټوټل دا پیکیج دي خو په دې کې مونږ یو دو آپشن ایکسترا ورکو یو پکې دی ون وے کمیونیکیشن مطلب دا دی په گاڑی کې چې څوک ناشتی څوک موبایل اپلیکیشن یوز کوي نو دا د گاڑی والا خبرې اورېدای شي بل پکې راځي بیټری ټیمپرنګ مطلب دا دی چې کله ستاسو د گاڑی نه بیټری ډسکنیکټ شو اکثر دوه قسمه غلاګانې کیږي خلک گاڑی هم پټي اکثر پکې بیټری نه هم پټي نو چې څوک کله هم بیټری ډسکنیکټ شو تاسو باقاعده د کمپنۍ د طرفه کال لازی د هیلپ لاین نه نو تاسو ته بوجه ستاسو بیټری ډسکنیکټ شو نو تاسو بیا خپل گاڑی طرف ته لاړ شئ کې څوک پټي نو تاسو غل په ایزیلی رانیوی شئ او د دې کم کاسټ د ګولډ پیکیج دغه دی 28500 او ایم سی چې کوم ده 6500 ده تھینک یو زما نوم کشور علی خان دی او زه تحصیل مټی سره تعلق ساتم دا غل نیمه کلی سره منګه دلته کې دا برانچ کولاو کو یو برانچ زمنګ منګوړه کې دی مین کم سواد کې چې کوم مین آفیس ته منګوړه کې بای پاس پانی دی او دلته موږ په دې خوا د خیله کې دا برانچ کولاو کو د دې برانچ منیجر یم په خپل باندې هم زمنګ سره دیسې کیسز راغلي دي چې گاڑے ودر او راجون هغه پیا پاغه دی کی نه ټیک دی جی یو د څنګه زمنګ دی مرګری دا خبر او کله چې یاره بیټریان والا نو بالکل ابل ورس پدې تیر شوی دغه باندې زمون پدې بارګین کې د بارګین نه هم چا د بیټریان یو د شزنه میزنه وړي دي نو دې دغه د پاره دا یو د گاڑی یو پروټیکشن دی په داخله کې زمنګ آفیس ته حسام پیلنګ سټیشن کې دنده هر وخت سره راتلی شي او په دې باندې کال مونږ ته کولای شي چې یو سړی راځیم نه مونږ ته کالو کې چې یاره مونږ ته دا دغه دی او مونږ ته لګول غواړي دا ټریکر گاڑی ته ان شاء الله کس بزی یو نه زمنګ ټیم بزی یو د دوه دغه بکی کار بکی ان شاء الله ټریکر فائدہ دا زم ما مخ کې یو گاڑی وځي او مونږ ورګه مو درو نیمه ګنټه پس چې زراله ما گاڑی زمانه ورکشه نو کو باغی کې ټریکر وینو ما نه واغاړه نه ودل دوه میاشتې زمنګ گاڑی مونږ ورکه ولاړو چې کله مونږ بیا معلومات کول نو دوه میاشتې پس چې هغه کوم حاله زله واغه مونږ پریښو نو بعد د هغې نه زمونږ ګاډه ووته بیا لاړ وزیرستان نه وزیرستان افغانستان ته نو د دې فایده ده چې سبله زه تلم بونیر ته او کله زه بریکوډ ته ورسېدم نو ماته کار لاغی چې ګاډه ستا څوک بوځي بهر وځي نو ما ګاډه زه پخپله بوزم او بونیر ته روان یم نو ګاډه زما دغه ده چې سیف دی کم ټیم چې زه ګاډه سټارټ کوم میسیج راشي په کم ځای ګاډه بند کوم په هغه ځای میسیج راشي
نو ډیره فائدہ ده چې څوک ولګي نو دا خرچه دونه نه ځای کېدونه ده بیا لپاره یو سیفٹی دستا گاڑی ستا په لاس کې ده چې کم ټیم ته غواړي کم ځای ودرول غواړي نو باګه ځای باندې گاڑی بندول شي او کم ټیم ته سٹارټول غواړي سٹارټول شي کب نه سره کنټریکټ کوا گاڑی مکمل لاک وساته یو کس د ذهن نشي خوځولای کو نه ته ستا گاڑی بل سړی بوزي او ته پوه شي زما گاڑی بهر وزي نو باغه ټیم باندې بس تا د بخپل هغه کال کې چې ستا گاڑی چا وستو نو با هغه ته وایي بل سړی وتل دی زما گاڑی بل سړی بوزي بس بند بای کیدل نو ډیره فائدې ده جی ان شاء الله د لو رو رو خلکو بخپل آگاهی راځي چې کم سړی ولګي آپ خوشاله ته کی برانچ ہے پہلے جو ہم نے منگورا میں کھولی ہوئی تھی تو ان شاء اللہ اللہ پاک ان کو کامیاب کرے ہماری طرف سے دعا ہے باقی یہ ٹریکر بہت بہترین چیز ہے سیکیورٹی کے لیے گاڑی کی سیفٹی کے لیے اور اس کے علاوہ یہ ہے کہ اس میں فلیٹ مینجمنٹ بھی ہے آپ اگر گاڑی رینٹ پہ دیتے ہیں یا کسی اور کو ویسے کو بورو کر کے لے جاتا ہے وہ آپ کی نظر میں رہتی ہے باقی سیفٹی فیچر آپ کو بتائے ہیں سارے اس میں مزید اس کے اندر سافٹ ویئر میں بھی کچھ اور فیچرز ہیں جو آہستہ آہستہ اپ گریڈ ہو رہے ہیں اس کے ساتھ ساتھ ہم لوگ دعا گو ہیں کہ فوضہ فیلہ میں انشاءاللہ یہ کامیاب ہو